بسم الله الرحمن الرحيم باب من اغتسل عريانا وحده في الخلوة ومن تستر فالتستر افضل. باب دے پا بیان دا هغه چا کی چې هغه لامبي عریانا برهنا ہو کر وحده یوازی او فی الخلوت بل سوک نہیں ورسا. اس کو تقریباً ټولو خلکو لامبل هم دا کشان دی چې سوک نہیں الف ننګ او لامبي هم عادت دا خو ادب داره چې کسړی ځان لم لامبي نو ښه داره چې څه کچه مچی اچولی. داسې حالات راځي انسان باندې چې د هغې هم اوښکل بیا پکاري لکه زیر ناف ویښته چې لرې کوي نو ښکاره چې هغه وخت کې خو هېڅ شی ښې نشي ساتلی خو چې کله هغه ضرورت پوره شي نو بیا افضل دا ده چې سړی دی خپل عورت پټ کړي اگر که دی ځان دی دا لومبی جایز دی او دویم افضل دی. البته د خلکو مخکې که سړی لامبي نو پکار دی چې ستر عورت یې وي. وقال بحث نبی عن جدی النبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ حق ان یستحیا منه من الناس. بعض وی د خپل پلار نه هغه د خپل نیکه نه نقل کوي او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نسبت کوي چې رسول الله فرمایل چې الله د دې حقدار ډیر دی چې د هغه نه دی حیا وکړي شي من الناس په مقابله د خلقو کې، یعنی تستر ځان پټول د خلکو نه په یوازې والي کې هم بهتر په دې باندې ده چې انسان هغه د الله نه زیاته حیا کول. دې لپاره دی چې کوم حدیث پیش کړي د هغې تعلق د سیدنا موسی علیه السلام سره دی. خدا د امام بخاری مذهب نه دی یوازې بلکې د اکثرو خلکو مذهب دی چې تنهایی کې سړی کله لامبي ځان له نو ښه دا ده چې د دې عورت هم پټي. البته ځان بیخي بربنډول دا جایز دی چې کله څوک نه. په دې باب کې به دی د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره اعمال رستخي تاسو ته څه مخکې ویلي دي د سیده میمونه روایتونه تاسو تېر درس کې ویلي وروسته به د سیده فاطمه رضی الله عنها یو خبر ذکر کوي چې هغې د خپل والد محترم نه پرده ته وکړې وه او والد محترم یې لامبل. نو ښکاره چې هغه وخت مونږ دا وایو چې د لور نه خو د انسان د پتنانو دارنګې د اعلی تناسل دې پرده خو لازمه ده خو دومره دا چې که د سړي اوږې موږې خپلې لور وویني خیر دی باک نشته. اسحاق بن نصر وی حدثنا عبد الرزاق عن مر عن حمام بن منبه. حمام بن منبه د وهب بن منبه رور دی. وهب بن منبه باندې اسرائیلیات غالب دي او حمام بن منبه دا محدث دی. عن ابي هريره عن النبي صلى الله عليه وسلم قال كانت بنو اسرائيل يغتسلون عراتا. عرات د عاری جمع دی عریان عاری. عریان او عاری هغه چا ته وایي چې هغه لباس نه یې چولی. د بني اسرائیلو عادت دا چې یې به بربنډ لامبل. دوه خبرې پکې یو خبر لباس بالکل لرې کړو بالکل بربنډ به او بل دا چې یو ځای وی لامبل لکه زمونږ دیرونو کې خوړونو کې مشران چې به لامبل بربنډ بو یو ځای به لامبل دا ښه خبره نه ده. شاه اسماعیل شهید رحمه الله چې کله د علاقې ته راغلو پښتنو د علاقې ته نو دې کې یو دوه برایې وې په دې برایو باندې هغه ډېرې پابندۍ لګولې ده. یو برایي دا د شریکو لامبلو وه که یو بني آدم محض یو پټه عورت باندې توکړي او لامبي نو آیا دې ته شرعي پرده وایي یا پښتانه چې کوم لنګ وایي یا په کاړه کې چې کوم لنګ خلک وایي نو آیا هغه شرعي پرده ده؟
شرعي پرده نه ده. دې باندې باغي یوانه جرمانه لګوله نه هغه وخت ډېر شی و چې که څوک به داسې وندلی شو نو یوانه به فاین وه. دویم دا چې دا زنانه به ګودر ته اوبو ډکولو لپاره تللی. هغې وخت کې به دوی پرده نه کوله، په سره به یې 2 منګي 3 منګي 4 منګي ایښي وو. دارنګې زنانه به ګودر ته تللې، هلته به یې جامې مینځلې. نو هغې وایي چې زنانه به داسې نه کوي. یرحمک الله. او که بالفرض ضرورت پېښ هم شي نو ځي به په پرده کې، خو څوک نارینه به هلته نه لیدلي کېږي. ګودر کې به نارینه نه و. دا یو اخلاقي برایي د پښتنو کې ډېر پخوانه ده. عجمو کې خو ټولو کې دا فارسیانو کې مشته، پښتنو کې ډېره زیاته وه. نو بني اسرائیل هغې به لامبل عراتن بربنډ به وو. ینظر بعضهم الی بعض، یو بل ته به یې کتل، مستی مستی به یې کولې. اوس که خپل ښځه او خاوند دی یو ټب کې بالفرض ولامبي یا کور کې هغې یو ځای انتظام کړی دی ځان له د یو تالاب د حوض، او د خپل سړي او د خپلې ښځې منځ کې اوس پابندي نشته دی، ځکه پرده بالکل ماته ده. که دغه شانته یو سړی یو کار وکړي نو زمونږ خلک وایي دی عیش پسند دی. عیش پسند خو هر څوک وي، عیش مزې ته وایي، مزې د چا نه وي خوښې. خو زمونږ معاشره کې دې ته بد کتی شي، او که خلک پنیر کې یو ځای لامبي نو ورته ښه ښکاري. دا یې معامله بدلول پکارو. په کور کې ځان له یو سړي یو تالاب جوړ کړی دی، او په هغې کې هغه د خپل کورواله سره لامبي، هغې کې هغه لامبو وي، منډې ترلې وي، دی کې شران څه قباحت خو نشته. دا جدا چې زمونږ معاشره کې یې ته بد کتی شي، او جدا خبره شو. وکان موسی یغتسل وحده، پیغمبر د سوسایټۍ نه متاثر کېږي، بلکې پیغمبر په سوسایټۍ باندې خپل اثر پرېږدي. موسی علیه السلام هغه هم بني اسرائیل وو، لیکن هغه به دې سره نه لامبل. کان یغتسل وحده، هغه به یوازې لامبل. ولې اخلاقي برایي ده. اخلاقي برایي چې کله پیدا شي، پیغمبر په هغې برایۍ کې ننوځي نه، بلکې د هغې اصلاح کوي. دا بیا طریقې چې کله یو سړی د معاشرې نه یو ځان له رسم کې مبتلایي، یو ځان له کار کوي، نو جتنی منہ اتنی باتیں. څوک یو څه وایي، څوک بل څه وایي. فقالوا والله ما يمنع موسى ان يغتسل معنا الا انه آذره. ناغي ویل په الله د قسمی موسی مونږ سره د لامبلو نه دی منع شوی، مگر په دې وجه چې دته قدرت دی. آذر قدرت دا یو بیماری ده، خصوصیتین چې کمی او پړسیږي، پړسوب پکې راشي، ته وایي قدرت. مقصد د هغې دا چې دته دغه مسله ده، نو دی د شرم د وجې مونږ سره نه لامبي. دا بې بنیاده خبرې کوي خلک، ګپې ولګو. الله رب العزت خپل نبي د هغه باندې داسې قسمه الزامات نه خوښوي، غواړي دا چې د هغه براعت د دې نه ښکاره شي. براعت د سیده عایشه هم ښکاره کړو، هغې دپاره کوم انداز خپل کړی، هغې دپاره قرآن نازل کړی، اولئک مبرؤون مما یقولون. د دې نه د سیده عایشه د اهمیت پته لګي. روافض سملي له هغې چې عایشې ته کنځل وکړي، د هغې د ماسوتن لمونځ کې د سیده عایشه او سیده حفصه ته کنځلي او د هغې د لعن خبرې. دا موږ چې ورته سوشل میډیا وایو که نه، دې بحثونه ډېر پټ پټ ښکاره کړه. موږ ته پخوانه پته وه دې څیزونو، خو سبا مو ته هم پته ولګېدله چې هغې د ماسخوتن په لمونځ کې دعا دا کړي چې یا الله د رسول الله وسلم او د هغه په اهل و عیال باندې رحم ولېږي، او د هغه په دشمنانو لعنت ولېږي، خصوصا ابا بکر و عمر و عثمان و حفصه و عایشه. د هغې اخري جملې دا بیا امید ساتي چې موږ ته خلک په ښه نظر وګوري.
د یو سړي او رایه د چا په باره کې بس ټیک دی دی خو هغه بني آدم هغه سره چا عقیدت دی نو ته به د هغې عقیدت والا خیال ساتې که به نه ساتې دا چا نه دی ویلي چې څوک دی د هغې په باره کې دی د شیعه او د رایه نه هغو خباثت جوړ په دې بنیاد باندې دی خو کم سے کم اصول دغه دی چې د چا هغې سره عقیدت دی نو د هغې د جذباتو او خیال وساتې دا د انساني رویې چې کوم دی دا د انساني حقوقو خلاف دی په دې ډېر ټیس رسي سړي ته او چې کله یو سړی بار بار دا قسم څیزونه اوري نو ستا به خیال هغه بدي په باره کې سره وایي بیا خفه کېږي چې موږ سره خلک زیاتې کوي په کار دا چې سړی خپل رایې خپل ځان سره وساتي یا که بیانوي یا بالفرض نو داسې خلکو منځ کې بیان کړي چې هغه خبره ځان سره ساتلی شي دنیا کې څومره فسادات چې راځي د هغې جرړ همدغه څیز دی د یوسف علیه السلام برات یې ښکاره کړو خو د هغې دپاره وشهد شاهد من اهلها خیال وکړه دا براتونه الله ښکاره کوي مختلف انداز باندې د سیدنا موسی علیه السلام براعت الله ښکاره کوي د هغې دپاره څه طریقه کړې ده دی خو یوازې لامبي بېشک لیکن دی التستر افضل باندې عمل کوي کچه یې چولې ده دا نه چې بالکل بربنډ ده کچه یې چولې ده لامبي فذهب مرة یغتسلو یو ځل داسې چلو چې لامبلې فوضع ثوبه على حجر نو جامې یې خپلې په یو ګټه باندې کېښودې ففر الحجرو نو ګټه وتښتېده منډې کړې فرار یې اختیار فلان کې مفرور دی که نه که مخرور دی مفرور مخرور دی فی به دی ښې یو ځای کړه منګک ته فار فارتون ځکه وایي چې ډېر تیز منډې وایي فرار راه فرار شک اسم الف ففر الحجرو ناغه حجر وتښتېد اهل سنت والجماعت او معتزله کې بنیادی فرق څه دی بنیادی فرق دا دی چې کله یو څیز خلاف عقل راشي نو اهل سنت والجماعت وحی له ترجیح ورکوي وحی تسلیمي او په هغې باندې خپل عقل د هغې خلاف نه استعمالوي جبکې د معتزله او طریقه داره چې که نصوصو کې هم داسې یو شی راشي چې هغه د هغې عقل نه تسلیموي نو هغې په کې یا تعویل کوي یا انکار کوي دې وجه نه اهل سنت والجماعت معتزله په اهل سنت والجماعت کې نه دي شامل مسلمانان وایي لیکن په اهل سنت والجماعت کې شامل نه دي ظلم دا ډېر غواړي چې تقابل ادیان هم تاسو ته وښیو چې د فلانې فرقې څه عقیده ده او دا عقیده اسلام منافي ده که موافق ده او دا عقیده د کفر ده او که نه ده دې ته کافرانه نه شي ویلی د دې وجه دا وي چې دې تعویل کوي به دې اصول لایي چې کله یو سړی په یو کفري څیز کې تعویل کوي او دی ته نور اسلام قایل یې ته کافر نه شي ویلی خوارج وغیره هغې دا قسمه خبرې نه مني او دا زموږ د خلکو کې هم ډېر راغلی دی خبر ورو سم شو دي اوس یعنی یو عمل له کفري دیو په ډېر سوالونه کول ما ودا بار بار وی چې یو عمل له کفر کولی یو سره د کافر ویلی دې به خندا کوله او هغه اوس یې هوش ځای له راغلی دی دین علم کلام ویلی نه په دین واقف دی د کفر اختیارول جدا څیز دی او چا ته کافر ویل دا جدا خبر ده دا ځان له مستقل بحث دی خو کله چې یو مسلمان یو داسې کار کوي چې د هغې هغه تعویل کوي مثلا یو سړی چا له په خپو پرېوځي او تعویل یې دا کوي چې دا د عزت نه پرېوځم د عزت تقاضا یې کړم ته ورته کافر وایې نه تا نه فقه ویلې ده او نه د دین نه خبره د عمل کافرانه دی خو سړی کافر نه دی عقاید چې کله سړی وایي نو دا پوره ویل پکار دي زموږ مطلب دا نه چې مونږ جرم له پشتپنایي ورکوو جرم له پشتپنایي نه وکړو جرم ته وایو چې دا جرم دی
لیکن دې سړي چونکې اقرار د لا اله الا الله محمد رسول الله کړی اوس دا باندې چې قادیان هم تعویل کوي هغې نس کې تعویل کوي خاتم النبیین مخالفت کوي عملا هغه جدا خبره په دې څیزونو کې فرق دی د دې فرق دپاره باید چې سړی لږ د فلسفې نه واقف وي نو کار سمي دا حدیث دا کوم چې مونږ وایو د دې نه لوی لوی خلقو انکار کړی دی امام ماتوریدی مشهور امام دی هغه تفسیر تعویلات اهل السنه په دې کې د سورۃ الاحزاب آیت کریمه لاندې لیکي چې دا حدیث چې کوم دی دا صحیح نه دی ځکه لأن موسی کان یدعوهم الی ستر العورة لا يحتمل ان يطمعوهم منه الاغتسال معهم دا د حدیث باندې عقلی اعتراض کړی کہ بالفرض تعویل باندې تاسو سړي ته کافر وایي نو ماتوریدي ته امام ولې وایي امام ماتوریدي څومره احناف چې کوم دي دا ټول ماتوریدیان دي دا ټول ته کافر وایي خو دا کله کله په حدیث باندې د بعضې خلکو عقلي شبهه راشي هغه د حدیث د حجیت قائل وي نور حدیث تسلیموي حدیث حجت مني لیکن بعض روایتونو باندې د هغه عقلي اعتراض راشي دغه عقلي اعتراض ته مونږ اعتزال وایو صفا پښتو کې دغه ځکه دا اعتزال دی تاسو کله جاوید احمد غامیدي ته کافر وایي څه ته به څه وایي خو دا څیزونه به طور علمي او بحث کول پکار دي په دې کې علم کې جلا راشي د سړي خطا او نه خطا ښکاره شي لیکن دا خبرې کول چې هغه دا نه مني او هغه دا نه مني لهذا کافر دی لهذا کار هغه مه ورکړه چې څه وایي موږ د غامیدي ملګري نه یو اصل زموږ سره تعلق داسې نشته چې لکه موږ د هغه پیروکار یو خو دا قسمه زیاتي دا غلط دي باړګلې کې زموږ یو سیمینار وای کې ماغه حدیث د کذبات ابراهیم وې اشتری ګارد باندې مشتره ټول تقریر ما مرګرو ټیپ کړل خدای ما تجزیه وکړه چې کذبات ابراهیم باندې دو مولانا مودودی دا اعتراضات دي خو هغه سریقه کړې ده غلا کړې ده که د امام راضي نه اغسته وی نو چا په اعتراض نه کوله ځکه چې خلک مولانا مودودي ته کافر وایي امام راضي ته کافر نه وایي دلته کوم جماعتیان خوشاله شو ما ته زما مولانا مودودي سره همدردي نشته دغه لحاظ نو هغه مرګره خو د انصاف یو خبره کوم هغه دا چې کدا خبره تاکه چې مولانا مودودي لیکلی دا کدا بالفرض مولانا حفظ الرحمن سیوهاروی لیکي په قصص القرآن کې نو خیر ده هغه دیوبندی پاتې شي مسلمان هم پاتې شي او کدا خبره امام راضي په خپل تفسیر کې وکړي نو خیر دی فلسفي دی خو کدا خبره مولانا مودودي وکړي نو څنګه اثر نور نه راګي دا نو زمونږ دلته کې پارا بل شانتي وکړي چې مونږ وایي دا کافر شوی دی دا قسم رویه دا غلطي دي دا تعویل کې امام راضي کړی دی نو غلط دی او که حفظ الرحمن سیوهاروی کړی دی نو غلط دی او که مولانا مودودي کړی هم غلط دی تعویل هغې دا کړی دی چې په ځای دی چې مونږه ابراهیم علیه السلام ته د کذب نسبت وکړو نو ښه دا ده چې د رامیانو ته کذاب ووایو دا یې ګپ لګولی دې کې یو محدث نه دی که دې محدثین وی نو دې په دې خپله خبره پوهېدی دی پې پوهېږي نه سره ته چې یو راوي ته کذاب ووایې نو د هغه ټول روایتونه به څه شي موضوع وشي و دغه راویان دا کم چې د صحیحینو راویان دي او دا حدیث د کذبات ابراهیم په صحیحینو کې دی او صحیح بخاري کې 10 ذکر دی نو دغه ټول روات چې د کذابین وایي نو مطلب دا چې د امام بخاري جمع کړي شي ټول روایتونه موضوع شي دا چې سړی په یو فن کې نه پوهېږي نو د هغه دا قسمه غلطۍ کوي امام راضي نه دا غلطي شوې ده نو په کار راغله هغې وجه دا چې امام راضي فلسفي دی او هغه مفسر دی او ساینټسټ دی لیکن هغه محدث نه دی
دغه غلطي د مولانا مودودي شوې ده چې هغه چونکې محدث نه دی نو دې وجه باندې په دې پوهېږي نه هغه سره په اسماء رجال هم نه پوهېږي چې دا څه کوم خبره کوو. نو که بالفرض مونږ په دې غلطۍ باندې مولانا مودودي د اسلام نه وباسو نو بیا پکار دی چې عبدالرحمن سوی هاروي م وباسو او پکار دا دی چې امام راضي م وباسو. خو دلته د انصاف خبرې نه کېږي. زما باره کې خلک څه وایي هغه وایي دا چې دوی وله پیسې ورکړي بیا دې ته به خبرې هلکه مونږ علمي خبره تازه کوي خرطوب سره کوي دا علمي خبره ده چې که یو غلطي د مولانا مودودي دپاره د کفر سبب جوړېږي نو باید چې هغه د حفظ الرحمن سویهاري دپاره هم د کفر سبب شي او باید چې هغه د امام راضي دپاره هم د کفر سبب شي. اوس که په دې اعتراض باندې سړی کافر کېږي کوم چې دي کړی غلطي کړې ده ځان له مثلا موږ ورته غلط وایو لیکلي هم دي ما کذب هلته کې به معنی توریه ده. ابراهیم علیه السلام توریې نه دي کړي مګر درې توریات او درې واړه ثابت دي صحیح حدیث به هم صحیح ثابت شي د ابراهیم ته به د کذب نسبت هم ونه شي. نو که بالفرض مونږ دې ته انکار حدیث وایو دا کوم چې د جاوید صاحب یا دغه شان د نورو خلکو رایه ده نو بیا د امام ماتوریدي باره کې څه خیال دی ماتوریدي هم د صحیحینو حدیث کنډم کړی دی او په هغه اعتراض کړی نو ته وایه دا اعتزال دی دا معتزله دي چې دا معتزله ووې خو دا کافر نه شو خو د اهل سنت والجماعت نه کټ شو دا اعتزال دی. امام تعویلات اهل سنت ځان ته به وایي دی لیکن دا کم قول چې ده کړی دی او دې ته بعید ویلي دي دې پورې خندنې کړی دی دا د یو داسې روایت په باره کې کړی دی چې هغه په یو داسې کتاب کې دی چې امت د هغې په صحت باندې متفق دی او یوازې دا چې دا امام بخاري لیکلی دی دا حدیث صحیح مسلم کې هم لیکلی دی دا قول د ده غلط دی د دې تاویل ماویل مه کوئ ما دې کې کتلی دی دا د خپل عقل دی که نه سړي کې چې دا قسمه خبرې راشي نو بیا هغه پروا نه کوي. ابن حزم دا هغه المحلا ده په دې کې دی دریم جلد کې 127 صفحه کې لیکي چې اعتراض خلک په دې باندې کوي چې ګنې د موسی علیه السلام بربنډو دی انه ليس في الحديث انهم راوا من موسى الذكر الذي هو عوره حدیث کې دا نشته دی چې دی د موسی علیه السلام ذکر چې هغې ته عورت وایي چې دی ولید کچه یې چولې ده مړه نو اصول لایي چې سړی کپړه واچوي او اولامبي او لون شي نو ساخت د اندامونو پته لګي که نه لګي خو دغه خبره شوې ده بس وانما راوا منه هيئه تبينوا بها انه مبرأ مما قالوه من القدرته چې کله هغه ته وکتل نو ښه واضح شو دي ته چې مونږ دته کوم د قدرت نسبت کوو دا غلط دی. وهذا يتبين لكل ناظر بلا شك بغیر ان يرى شيئا من الذكر او هر هغه سړی چې هغه کې لږ عقلي او کتونکي نه په دې پوهېږي چې دا رویت لیدل کم شوي دي نو دې کې د ذکر لیدل نه دي شوي لكن بأن يرى ما بين الفخذين خاليا بس هغې دا ولیدل چې د فخذینو منځ کې د پتنانو په منځ کې مغانو په منځ کې کوم اندام دی نو په یې کې قدرت نشته کم پړسوب چې زمونږ خیال دی دا پکې نشته. دا ابن حزم هر څنګه سړی چې دی که تیز او که متشددي خو ډېر نر بچی دی دی بالکل د عقل په بنیاد باندې جوابونه کوي. ٹھیک ده دا بعضې آرا غلط دي د فالج والو چونکې ګرمې دوایې نه به یې خوړی نو کله کله به سخته هم کولې خدا د حدیث په باب کې د ده تحقیقات تقریبا ډېر ښه نو موسی علیه السلام دا کومه خبره چې هغه کړې ده نو دا ابن حجر اسقلاني هم لیکلې ده دا دی شپږم جلد دی وایي چې
ابن الجوزی کتاب خو زمونږ په لاس رانه دی چې کوم ځای لیکلي ده، خو نقل ابن الجوزی عن الحسن بن ابي بکر النسابوري، ابن جوزی د حسن بن ابي بکر نسابوري نقل کړی دی چې ان موسی نزل الى الماء معتذرا، موسی علیہ السلام چې کله اوبو ته کوز شو ناغه معتذر و، یعنی لنګې والو عورت یې پټو. فلما خرجا تتبع الحجر، کله چې بار ووت هغه ګټې پسې روان شو او دا هغه میزر چې کومو کچا مبتل بالماء هغه اوبو باندې لونده وه. علموا عند رؤيته انه غیر عادر، نو هغه وخت هغوی پوه شو چې د باندې قدرت نشته دی، لأن القدرة تبین تحت الثوب المبلول بالماء، ځکه چې د ساخت د هغه قدرت وغیره دا د کپړو د لاندې ته لوندېدو د وجې ښه ښکاره شوی و. چې کله لوندواله راغی کپړه لونده شوه نو دې ساخت د اندام ته چې وکتل نو پوه شو چې غلطي مونږ کړې ده. زمونږ اسلاف چې کوم دی هغې د دې حدیث تایید په داسې انداز کې کړی دی. دا حدیث د صحیحینو حدیث دی او په دې سوا د ماتوریدي نه بل چا سه اعتراض نه دی کړی، یعنې معتذر هم اعتراض نه دی کړی. دا لوی لوی خلک یې غلطۍ دي شي، بس غټ غټ خلک په دې پې ورته معلومه وه چې ته اهل سنت نه وباسې. اوس دا خو امام د اهل سنت، اهل سنت امام دی. فوضع ثوبه على حجر ففر الحجر بثوبه فخرج موسى في اثره، اثر نقش قدم، داغه په پلونو باندې داغه پسې پسې روان شو. اویل به ثوبی یا حجر حتی نظرت بنو اسرائیل الى موسی، تر دې چې بني اسرائیلو موسی ته وکتل. فقالوا والله ما بموسی من باس، هغوی ویل والله به موسی باندې تکلیف خو نشته دی، قدرت مدرت نشته دی. واخذ ثوبه فتفقا بالحجر ضربا، شروع شاغه خپلې جامې واغستې او شروع شو په ګټه باندې په وهلو باندې ګټه یې واله. ابو هريره فرمایي والله انه لندب بالحجر 6 او 7، په الله به دې قسمي چې هغې حجر باندې ندب رالل، موږ چې ورته څه وایو نښې، شپږ یاو ضربا بالحجر، شپږو ګزاره په هغې باندې دا هغه رالل. ابو هريره قسم خوړل دی، په دې قسم د خلکو اعتماد نشته. که د څوارلسمې صدۍ څوک سړی قسم وخوري یو لفنګ نو خلک یې مني، خو که ابو هريره وایي نو اعتراض پکې کوي. غلام جلاني بلخ ته مې اعتراض کوي چې ګټه کې دي څنګه اثر وشو. دا د خپل عقل غلامان شي بیا، یعنې صحابي قسم په غلطه خوري او صحابي لیدلې نه ده، نو ستا په خیال څنګه قسم خوري؟ او صحابي ته په وحي نه ده معلومه شوې د پیغمبر په ذریعه، نو څنګه قسم خوري؟ اصول داری په حدیث کې چې کله یو صحابي یو داسې خبره وکړي چې د هغې تعلق یو پټ څیز سره غیب سره تعلق، ثواب یا اجر سره تعلق، او دا سړی دا صحابي اسرائیلی روایت نه اخلي، نو دغه خبره داغه موقوف، دا حکمن مرفوع دی. حکمن مرفوع دی چې دا خبره قیاسی عقلی نه ده، لازمان دا رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی او دې صحابي داغه نه اورېدلی دی. دیکھ معذرت خواهانه رای مخبله ویخ ټوس دا خبره کوي چې کله سیدنا ابو هريره قسم خوري بس صحیح خبره هغه لیدلی دی یا هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه اورېدلی دی، دیکھ ثبوت نشته دی، اصل رواله بګی نشته. ځکه چې کله مونږه هغه یو کافر وي تپوس وکړه نه بکر صدیق ته وي چې هغه یار خو دې نن داسې و چې زه لړم بیت المقدس ته بیا اسمانو ته لړم
بیا پس یو شپه کې واپس رالم هغه ټیک لګا هغه ویلي صحیح وای بیا هغه چاته پوسټ کړو وګه صدیق دی تا څنګه دا تصدیق وکړو هغه چې کړه دا تسلیمو ما جبريل اوس راغی اوس لړ نو دې کې څه بوت چې کله مونږ د غټي منډه تسلیم کړې شي معجزه راغله ته پدې کې کم بعد دی عقلی چې هغه گزار وکي او دا گزار اثر دی الله په غټه باندې ښکارېږي دې کې څه عقلی بعد یعنی کم ذات چې د غټه نه منډه وباسلی شي ناغه ذات پایوانه اثر نشي پیدا قرآن مجید کې چې کوم ځای ویلي دي چې تو اضرب بعصاک الحجر فانفجرت من حسنتا عشرة عینا نو هلته کې یو انګریز لیکي لین پول چې ما ګټه لیدلې چې په کې 12 سولې وي دا ولې باندې تاسو دا هغه ظرف سره دا قرآن ویلي دي دا سولې چې پیدا شي یو سره پیدا شي دا یو ظرف سره پیدا شي چې قرآن د یو سیس تایید کی نه کې ولې مونږه پش شروع ایمان خپل مضبوط کړو دغه عقلی له اثر سره بعد نشته لري هغه چل نور دي ناریل ته کې تعویل شروع کړه تعویل نه بلکې تحریف شروع چې در بیا ساګ دا مطلب چې خپل قوم والا غر ته وخی کونټه والا غر ته ورشه لانه وګړيږي دا تعریفات وکړل په دې وجه وکړل چې هغه د غي د عقل خلاف دي دې نه یریدلو سوال نشته مونږه د غټه منډه تسلیمو ځکه چې الله رب العزت هغه ازغلول شي مونږ چې کله دا تسلیمو چې د پیغمبر په لاسو کې کانو خبره وکړي کله چې مونږ دا تسلیمو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابیو له ورته دغه دوه په واجب پیغمبر تاسو راغواړي ته په دې کې څه وایي دا مسلمان کار هغه آمنا او صدقنا ای ته صحیح حدیث اتباع کوي هغه چنجي لټول نه غلام جیلانی برق هر څنګه چې خدای او غلطي هغه کړې و دو اسلام او دو قرآن دغه کتابونه دي او په هغه څه ویلي چې پرویز هم نه ویل شي دا پرویز نه زیات خطرناک څه دا هډ ماستر غریب کنه स्कूल के हेड मास्टर हो अंग्रेजी तालीम में कड़ा हुआ खलको अंग्रेजी वर्ष थी बिहार से पदी नम पोई अब बकवासी लिखल और उस बिया तोबा इस्तल खुदा तोबे मुंग तो सफेदा निश्ता दागे वजह दारा च दागा आगा द इनकार हदीस बाने मबनी किताबों तरो से चाप की दागे वजह दारा च दागे रॉयल्टी आगा صحیح تو ودا راغی چې دا غینه کوم رایلټي غسته ویل شیخ غلام علي انسن نه چې رایلټي غي ته واپس کړي او ورته ویل چې جناب زموږه کتابونه نور مچاپ کړه نو موږ ترغه ته به څه فائدہ نشته ټیک ته هغه ته یی خو اوسم ما کتابونه دو اسلام او دو قران په مردان کې رستری زمون خلک دې قسم کتابونه لګوت نه وړي لیکن دومره راشه دومره عامه ده فتنه چې اوسم دا کتابونه خلک ګوري او حدیث باندې اعتراضونه کوي دوباره کې دا خلک نه دي ناکار خلک نیل سایرین ترجمه چې کوم سړي کړی تاسو نیل سایرین نه کېدلې شه دوم نه ګورې تاسو او چې کله تاسو هغه وکوت نا کوم سړي چې ترجمه کړی راغم د ضرور ده غلام جیلانی برق روړ ده ناغه پکې ما غسې لیکلي چې شیخ القرآن کوم مطلبونه دي هغه بالکل الټه کړی ما پرې خنه ده ما هر ځای بیا خولي چې شیخ القرآن عبارت دار او د ایمان دادا او سه به دا معنی دی دا باطل پرس خلک یو سړی چې په دین د ګټه فن واخلي ناغه نه بیا دا ته موږ نه کوو دا موږ تجربه ده دې خلکو نه خیر ته ومه کوي بار کې امام بخاری رحمه الله دې نه ثابتې اګه دا ثابتې چې منغ تصل عريانا وحده في الخلوه ومن تستر فالتستر افضل پر افضل چیز باندې سیدنا موسی علیہ السلام عمل کړي وو دیبل پهلو باندې هغه ناراضي دا کوم چې موږ بحث وکړو پر هغه ناراضي ځکه چې هغه زمانه کې په حدیث بدا قسمه اعتراضونه چانه کول دا اعتراض چې کوي نو دا ماتوریدی کړي ماتوریدی کله مړ دی 333 امام بخاری کله مړ دی ها
200 लगभग हिजरी का 150 के इमाम अबू हनीफा मर गए। हाँ 150 में 80 पैदाइश थे 150 दागा वफात थे 150 इमाम शाफी पैदाइश 150 इमाम शाफी पैदाइश उदा एतराज खल्को को बिल फर्ज प्रदा मुअतज़िला बको या दा से खल्को करे जगदी अइम्मा तो दी के दाद एतजाल रबड़श्ता है कदा तमाम रावना हर दी देव लमान मूंग रजा पदे माने नहीं कि दी खाम खार दे के खपल अकल वर दाखिली अकल आ जाए के वर दाखिल का चालता के नस नहीं सही एकला नस सही मौजूद है नबी अकल खलक ना सर की दे वअन नबी हुरैरा अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम قال بين अय्यूब यगतसिल उरयानन यवाज रे रमजान ला उरयान ने मूसा अलैहि सलाम यवाज रे हा तसत्तुर कर वदा खैता ताचे कर सड़े यवाज रे तो दे बिल्कुल बेलिबास हम लाम बलिशी अलबत्ता अफजल ला जिसे चुन अय्यूब अलैहि सलाम लाम्बल उरयानन बरमन फखर अलैहि जराद मिन ज़हबिन दा आगा वक्त है कि कला अल्लाह दे इब्तिला खत्म करे दा अते वेली चोर कुछ बेरेज लिख हाजा मुख्तसरुन बारिदुन व शराब खपरो बगवा दलता के चिनरा होता देना लांबा व देल तलाम दी सोगनिष्ठ तदा खी तरफ ता अगस्त तरफ ता पट्टी दी खपल पट्टी दी अल्लाह पयो माए दसरो जोर मूल खान ओरल पवल माने दस्तिनो जोर देखा कि अल्लाह तना अहल आयाल अरसागस्ती कला सड़े अल्लाह पे इम्तिहान के पास ही और अल्लाह इनाम वर्की ने खुद आगे हमसे हद नहीं ना अगर बेहद इनाम आती दे नबी सलम दगा की बैन अय्यूब यगतसिल उरयान फखर अलैहि जराद मिन ज़हबिन नियो मुलख पर आपरेवत तसरूह फजअल अय्यूब यहतसी फी थौबिही अय्यूब अलैहिस्सलाम आप खपल जामा की पटई कपड़ा पे हो रहा चीजें उन्हें तख्ती फनादा हो रब्बुहु न रब वाला आवाज वर को अय्यूबा आया मां तक निकले नहीं स्टाफ ये कहा था टोल पटी रसरो जरूर डक दी पर खाया टोल लस्पिनो जरूर डक दी यो मुलक पसी तो उस मंडे में काला बला इज्जत एक अरे चोले ना स्टाफ इज्जत मेरे कसमी वलाकिन ला गिना अभी आन बरकतिक खुद उस्ताद बरकत न मुस्तगनी होने इनाम तारा कर दे उस माता से पता ना कि पागे डीरो के बरकत है और पदियों के बरकत उदा खीता तदा चदा अल्लाह नेमत न कल राजी ना बटोल समेटे रिजेक्शन में नहीं पगे जैसे वो कर दे अल्लाह तरफ नेमत ना टोल रावण का इमाम बुखारी ने कम इस्तदलाल की ना दगा न कि इमाम बुखारी इस्तदलाल ने यगतसिल उरयानन यगतसिल उरयानन और चूंकि हदीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मौजूदा था वही लगा और आगे वही के बारे क्या फरमाई कि ऊती तो जवाब अल कलिमे अल्लाह हमारा तकल्लुम चिकम अंदाज रा कर दे जडेर जामे कलिमात में चूंकि वाहिदा नाडेर जामे कलिमाती खबर यो की यो पगेदन ना द उलूम खजाना तेना समझ इस्तेताला तो बोलिश पैगंबर लांबी आवाज लांबी चिनेना लांबी और नाजोड़ है अभी आदाम मालूम है कि खलक लांबी नो गस्ल सेहतु की कर लांबी तो बेया द्वारा कहता ना फलू की बला वाइज़ते का वला किल्ला गिना भी अन बरकते का रवाह इब्राहिम अन मूसा बिन उक़बा अन सफ़वान बिन सुलैम तब सुना देता हो खुदा के अल्फाज है कि बैना अय्यूब यगतसिल उरयानन खाली जी गना चाहिए वंस अपॉन अ टाइम ये तो बैना एक दफा का जिक्र है दाटोल जबू की है ना ये उधर दा चल शे होगा ना बस किसी बुनियाद दा नहीं शुरू ना अरब बैना वही दा गया बैना नोरा किसे आगा दा
چې دې سلسله سند باندې کوم روایت ثابت دی ناغم دک شانتري چې بین ایوب یغتسلو عریان. باب التستر فی الغسل عند الناس. خلق ولال د غیر جا په سړی لام دی و د لام دی خدای دې پردو کی کړ ان خلق دې غیر چا په دا پردې تنظیم کې دی شي میاس کې ساده تړلې شي بل فرض نور څه شي کې دی شي موږ ته الحمدلله دې زونه ضرورت اوس نه پیږي لیکن عرب چې کوم صحرا کې اوسېدل هغه د بار غوډې ضرورت نه براتل دا یو پوخ کور بناو خیمه بو خیمه کې سړی نشي لامبلې بار لام دی نو په دې اعتراض نه راځي اغلی ته دا ولې دا خو تهذیب او تمدن دومره ترقی وکړه په مدینه منوره کې تر ډېرې زمانې پورې په کورونو کې د لامبلو ځایونه نه وو واشرومونه هم نه وو صحابیات وا ایک دو لپاره صحرا ته تلل ٹھیک ته د شپې تیاره کې بدلل سحر کې بدلل تیاره کې لیکن ټول بهر بدلل دا غي وجه دا چې یو خدای جن صحرای دی ابل تهذیب تمدن نو ترقی نه وکړي دا کوم چوس البته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د عمر په آخر کې بیا په کورونو کې کنایس جوړ شي وو په دې کې سمه احادیث باندې عقلی اعتراضات مکه وجرت دا څنګه ممکن دا هغه وخت کې ورسه. حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن ابن النضر مولى عمر بن عبيد الله ان ابا مره مولى ام هانئ خو پیژنه ابو طالب لور فاخته اخبره انه سمع ام هانئ بنت ابي طالب تقول ذهبت الى زرم عام الفتح زود فتح پکال واری نے 8 ہجری کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ فوجدته یغتسل ناغ مولد چلام بلخ وفاطمه تستره او فاطمه هغه نه پرده تو کړو اوس بل څنګه لام بلی تابع خیال ته رسول الله صلی الله علیه وسلم لام بی او فاطمه هغه ته صادر تړلی صدر نیولی پرده چولی د یو خو با پرده غټی د بیز وای او بل چې د پلار او د لور میاس کې سره دی چې دا په یو بل حرام دی لیکن پلار با د لور نه خپل عورت پټی کا عورت به پټی بشک دا وګي وختاری خپې وختاری لیکن دا عورت با پټی په دې کې عقلی بہت نشته. فوجدته یغتسل مولد اغا چلامبل او فاطمه داغنا صادر تو کړو فقال من هذه اس کے بیخی بربند میں بیا خبر نہ کولې لکه اصول لای چې سړی بیخی بربند شي بیا خبره ممنوع دي دا من هذه چې پیغمبر وای په دې وجه باندې وای چې دې بیخی بربند نه جواز نشته دې خبره. فقلت انا ام هانئ تتا تم چل خی نا تدې ته سو کې تدامو عاجزم حدیث کرای دی وسړي دروازه وټه کولا نبی صلی الله علیه وسلم تاسو کا من بالباب ناغوی دی انا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا انا میں بھی میں ہوگا زیم صحیح ہے خپل نوم واخ لګی دا په دې پلان کې ده د خپل نوم هغه اصل ورته ګناه کوي لکه څنګه چې بعد خځه خاوند ته نوم نه اخلي پړو بلار ورته وایي کنه دارنګه ماشوم نه تاسو کې سره پلار سنوم دی نوې پلار کې کاکا نور د پلار عزت نه کوي خدا غلطه کې شرمېږي دا زړه ختم کې بس څوک تاسو کې بس صحیح نو مخلو. فقلت انا ام هانئ نمارته ز ام هانئ بس د امام بخاری د حدیث د استدلال لکم ځای نه دی چې یغتسل وفاطمه تستره پټي یې ولې غیر جابر خلق دی لامبلش اوس دې څه ضرورت نشته اوس وار کور کې تقریبا باترومونه یې کمرو کې دنه باترومونه یې مساجدو کې باترومونه یې سکولونو کې کالجونو کې باترومونه خو که سړی بالفرض ته مشکل کې پیش شي دغه شان تو جواز حدیث کې معلوم شوی
حدثنا عبدان قال اخبرنا عبد الله قال اخبرنا سفيان الأعمش عن سالم بن ابي الجعد عن قريب بن ابن عباس عن ميمونة قال سترت النبي صلى الله عليه وسلم ويغتسل من الجنابته ما رسول الله صلی الله علیه وسلم پټکړو پدا سے حال کې چې هغه لامبل جنابت نه فغسل يديه ناغي خپل لاسونه وینځل میمونه خو خزر راغله نو کدل ته کې بالکل بے پردگی نو هم څه مسله نشته دې د خاوند او د خزه پردا هر لحاظ سره ماتي دکان په دنیا کې واحد خزدا چې دا غنه د خاوند هر قسم پردا ماتي نور څوک نه خپل محرم راز محرم ذات مور وی د سړي خوري وی لوري وی دا حرام دي لیکن د دینه پردوی مور با خپل بچی ته چې کله بالغ شي بیا سینه خو نه خي کنه خي ورته حالای چې هر ماشوم د خپل مور سینه راودلی او دا حرامو کې راځي بیا دا نه شریعت صرف دا وی چې بل فرض دی لور وختخ کاری د محرم په مخ کې نو خیر دی یا بل فرض هغه سنگل منګل ښکاری د محرم په مخ کې نو خیر خدا نه چې راګه دا محرم نه خیر دی دا سینه ښکاری کې نو خیر دی خېټه ښکاری کې نو خیر دی نه دا د لطوب زمره کې راځي فغسل يديه خپل لاسونه وینځل ثم صب بيمينه على شماله به د خلاص باندې پګس لاس بروا چلے خپل عورت وینځو او ما صابه هغه ته کم سره سیدلو هغه مو وینځل ځکه انسان چې کله جما کوي نو ښکار ده قطرات بار بار شي ثم مسح بيده على الحائط والارض مخکې ویل شوی د حدیث درې ثم توضا وضوءه للصلاه غیر رجليه پیرنی بنزی دا غی وجم خولی دا چوبو بناوتی ثم افاظ على جسد الماء ثم تنحى بیادازین آخوش فغسل قدمیخ پیو بنزلی ابو عوانا ابن فضیل دا حدیث بیان کرده دیکھ پدے کہ دا امام بخاری رحم اللہ استدلال لکم نردے سترت النبی وهو یغتسلو دا کی ٹکلی نے استدلال باب سر امدہ کا تعلق دے باب التستر فی الغسل عند الناس باب اذا احتلمت المرأة یو زنانه چې کله احتلام وشي احتلام دا نارینه هم کېږي او احتلام د زنانه هم کېږي څنګه چې نارینه څه ویني نو دارنګې زنانه هم ویني او څنګه چې نارینه احتلام کېږي دا د زنانه احتلام کېږي یو ځوان زلمی سړی او غیر شادي شدی نو په میاش کې یو ځل یا دوه ځله احتلام هغه دپاره مضر صحت نه دي بلکې مفید دی وجه دا چې کله فوته ډک شي که نه مادې نه د هغې اخراج به کېږي که او د هغې اخراج دوه طریقې دي یو خدا چې د یو ناجایز طریقه اختیار کړي بدکاري وکړي او یا به دا چې احتلام کې به خارجي او د احتلام به دې ښایي پځای دی چې د بار خارج کی ناجایز طریقې سره او د هغې نه ښه بدایي چې احتلام یې وشي خو که بالفرض دا ډېر زیات شي لکه هره شپه شي په هره درېیمه شپه شي په هره درېیمه شپه شي نو دا بیا بیماري ده دی به روکتام پکار وي او روکتام دپاره کومه دوایي تاسو ته ما ویلې اصلي بوهړ والي ګولي دغه د علاج نه ډېر مفید چیز دی دا علاج دی دې لپاره اصولي طور یو څو خبرې نور هم دي هغه دا چې کله انسان ماسخوتن سملي د دې خوراک څښاک دومره وختي کړي چې هضم شي دا زموږ د خلکو چې کومه طریقه ده روژه کې هم کتلي چېرته ماشوموالي کې چې سهار هم پېشمنۍ وکړو اوده به شوی بیا اوس چلو بیا به احتلام شوی دا یو غلطه طریقه ده زموږ د ملک کې چې زموږ خلک د ماښام روټۍ ډېر ناوخته خوري په دې کې زه دیار خان دي ملګری یم دوی د ماښام روټۍ څه وخوري اوس هم خوري هغه شان دی که نه ماښام لمونځ دوی به مړه کوي دک ډېر مفید کار دی چې وږي کېږي سړی چې د ماښام لمونځ نه مخکې روټۍ وخوري
نو ماسخوتن پورې 2.5 غنټې کنه دا خوراک هضم شي دا بنوس تبخیر پیدا کوي او نه به احتلام پیدا کوي دا موږ ته لږ اکوړ لګي چې خلک ولې د ماښام نه مخکې روټۍ خوري خو فایده ده کړه ته داسې خلکو احتلام یا یینه بالفرض بالکل او کوي نو ډېر کمی نه یو دغه څیز پکار دی دویم دا چې انسان دې داسې څیز نه خوري چې هغه د ګیس او د باده بنیاد جوړ شي لکه چولې شوې لوبیا شو زموږ د علاقو کې رواج خو د چولو خوړلو دی ماښام یې سره وخوري که نه لوبیا سره بیا د شپې خوبونه ویني سا ګیس هم جوړ کړي دریم یو بل څیز چې هغې ته مونږ چای وایو چای دا ډېر ناکاره څیز دی دا ماښام نه وروسته بلکل خولې له اور نه دا ډېر نقصاني څیز دی او دا د ګیس د پیدا کېدو دارنګې معده کې د خرابېدو بنیادي باعث چای ده دا بلکل لرې کړه د خپل خوراک نه روټۍ پسې بلکل چای مه څښئ نشنا ده توره دا یو غلط رواج جوړ شوی دی دا لرې کړه او څلورم څیز د هغې تعلق اخلاقو سره دی هغه دا چې د انسان دماغ د سني ډېرې فضول فلم یا داسې سوچ چې هغه فضول وي او خصوصا داسې تصاویر چې برېښنه هغه بلکل نه ګوري دا اخلاقي برایي ډېرو خلکو کې راغلې ده چې هغې دا قسمه څیزونه ګوري د شپې خو بیا ریل واپس شي نو بیا څه کېږي دا احترام سره د طبي وجوهات دي او سه اخلاقی وجوهات دي دا ډېر زر کور کېږي دا کله کله د بل مصیبت جوړ کړي باید ځوانان ته مونږ وګورو دا اننګي چې کوم دی د سترګو لاندې دا تورې تورې حلقې چې راغلي که دې وجه دا دی چې د فولادو کمې راغلي چې کله ماده باندې وي یا په دغې طریقه باندې وځي بار بار ته یو سړي دی 2 ښځې 3 ښځې دي 4 ښځې دي او دی د هر شپه ټولو سره جما کوي د مخکې به دغه شی بلکل نه راځي خو یو سړی چې یا هغه احتلام د هغې کېږي ډېر یا هغه عمل د قوم لوط کوي یا بدکارۍ کوي نو د هغه به خامخا د تور تورې حلقې راځي د هغې وایي دی چې په ناجایز کا یېرېږي او جایز کې خو نه یېرېږي دا څیزونه لږ عام کوي خپلو کشرانو ته دا وښایي چې دې څیزونو نه ځان ساتل پکار دي خوراک داسې پکار وي چې هغه نرم وي غذا نرم وي ماښام ګروجي خوړل هم نه دي پکار احتلام چې څنګه د نارینه راځي داسې د زنانه راځي دارنګې تېر درس کې مونږ ویلي جریان چې څنګه د نارینه راځي داسې د زنانه هم راځي د زنانو جریان ته لیکوریا وایي خلک هغې سره د زنانه سپینې خوږېږي بیا او عضو مخصوص کې کله کله زخمونه هم پیدا شي یوریا راځي نو زخم چې کله راځي یوریا نه بیا سوزش کېږي دې لپاره یې پخوا یو شی ورکړی ساحل کې لیدی ساحل کې لیدا شربت ډېر بهترین اوس دی به سوډیم ایسډ راځي صدف دې لپاره ښه دوايي ده باید څیزونه ځان سره یاد ساته صدف فیروز اجملي یو دواخانه د هغې صدف دوايي ده هغه دې بیماری کې کار کوي یې سره وړه پوڼی ومي هغه پوڼی باندې زنانه مختلف اوقاتو کې استنجا وکړي یې سره زخمونه ټیک شي چې کله دا قسمه شی راشي دا بیماري په زنانه نه سر کله ځمکې له رابغي او کله اوړې پوړې وایي بیا خلک ملنګانو پسې ګرځي چې بده پیریان دی پیریان میریان نه دغه بیماری هسټیریا کې هم دغه راځي عبدالله بن یوسف اغوی اخبرنا مالک عن هشام بن عروة عن أبيه عن زينب بنت أبي سلمة عن أم سلمة أم المؤمنين أنها قالت جاءت أم سليم رالي وزنانا تاسوق دا امرأة أبي طلحة عربي سمجھ اب نہ پکے جاتا سر وہی نور جناب وہی نور سیب وہی بس ہر سو عربوں کے 1000 روپے کے داڑے لوے کمال لے بس جدے کے دغه شی نہیں بس واحد واحدی تسنیہ تسنیہ جمع جمع اب پکے نہ صاحبی نہ پکے جنابی جات ام سلیم امرات ابی طلحہ الی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام سلیم کم چې ابو طلحہ خزرا
اگر رسول الله لراله نو وی ویل چې یا رسول الله ان الله لا یستحیی من الحق. یا خو حیا ده، اخلاقی حیا اجدا سي د دې حیا نه مطلب شرمېدل دي په دې باب کې چې زو مسله څنګه تاسو الله دې نه شرمېږي. الله هو نساؤکم حرث لکم فاتوا حرثکم ان شئتم غندم ویل الله دې نه حیا نه کوي. ان الله من الحق هل على المرأة من غسل اذا هي احتلمت. چې خزه باندې غسل شته دی کله چې داغه احتلام وشي، ان په خزه باندې احتلام وړي ماده منویه په خوب کې دفق سره روت، نو آیا دا بلام دي؟ نور حدیثو کې سیدہ عائشہ یو کدو نورو کا یو په خاندل هغه منو شوې چلته کې ته چا نه شوې نه تاسو اندازې دا یو ځلې قحط راغلو کنه قحط راغلو خلکو چغواله باچا دربار ته خلک راغلو نو دور ته پوسو کې دا څه کوي دا خلک چې قحط راغله. قحط څه دوی وجه غله نشته ډوډۍ نشته نو ته روزي دی خو کنه لکه په دې نه پويږي چې روزي نشته کنه په چا یو شی نه راځي او دی باندې نه راغی دی ته دا ناشنا لګي چې دا څنګه دی خاندل ور پورې چې دا وګوره خدای احترام کوي. فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم ناغو فرمایل نعم اذا رأت الماء او چې کله دا وبو ویني یعنی لباس ګندا او د ماده نه ماده منی وینا بیا په دې باندې لامبل شته. فقہ کې دا مسله شته چې یو سړی سهار پاس یو د خوب ورته نه دی یاد خو بلل لوندواله د په کپړو کې وو او د مطمئن په دې ما چې دا منی ده فعليه الغسل په دمای لامبل لازم دی. البته کہ سڑے خوب ہوئی نہیں خوب کے لیے جماع پلانے چلو گو پلانے چلو گو پلانے چلو گو خود سار پاس نو بلل نشتا رخ لندوال نشتا یہ سم مادہ نہ رہا ہوتے نو لا شے علیہ اس شے بھی نشتا تش پا خوب لذل بانے خو لامبل نہ راضی لامبل برازی علا غی چکلا منیب داغی اخراج شویخ ترکنے اخراج نہیں شوی دا مانے تش پا خوب لذل باندے لامبل ناراضی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چې او کله چې دا اذا رأت الماء کله چې دا وبو ویني بس کړه دا کافی دی.